أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. صدق الله العظيم. زما انتهائی عزتمندو مشرانو کشرانو او زما هغه خوایندې چې څوک زما دا درس اوري، الله رب العزت دې موږ ټول د عمل توفیق راکړي. سورۃ النحل آیت نمبر 95 96 او 97 ما ستاسو مخکې تلاوت وکړو او الله رب العزت دینه مخکې بهترین مثالونو سره انسانان په کړی دي او باقاعده د کافرو د مشرکینو مثال د هغه خځې سره ورګړی دی چې هغه خپل ټول ورځ کارو کې مهنت وکړي او بیا ماښام له چې کوم کار ضایع کړي خپل ډلاسه. دغسې مثال چې کوم دی د کافر د مهنت دی او کافر د کارونو دی، لکه د دوی د کار هېڅ فایده هم نشته. او بیا الله رب عزت چې کوم دی دلته دا خبره وکړه چې که دا ټول خلک یو امت کېدی شو نو الله به چې کوم دی ټول له هدایت ورکړي. خو الله ټول له هدایت نه ورکوي. الله چې چاله توفیق ورکړي هغه کس ته هدایت میلویږي. او دلته الله مخکې فرمایي ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا. قسمونو باره کې تذکره شوې وه چې قسم داسې چې کوم دی په اسانه داسې مه ماتوئ لکه څنګه چې تاسو یو دم چې کوم دی قسم وکوئ بیا ماتوئ. لکه الله فرمایي ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا. دا الله عهد چې کوم دی داسې کمو پیسو باندې چې کوم دی مه دغه کوئ. بعض اوقات کاروبار کې چې کوم دی خلک خرڅوئ، دا الله عهد کمو پیسو باندې مه خرڅوئ. دنه مراد دا دی چې بعض اوقات کاروبار کې خلک چې کوم دی دروغ او قسمونه خوري خپل مالی فایدې لپاره. نو الله دا خبر وکړه چې ای زما ای انسانانو داسې مه کوه چې د الله عهد چې کوم دی تاسو په لږو پیسو باندې چې کوم دی تاسو خرڅ کړئ لکه قسمونه ولا کوئ. دا خبره نه ده. انما عند الله هو خير لكم ان كنتم تعلمون. کم اجر چې الله رب العزت ته لاړو او تاسو خپل قسم باندې عمل وکړو، قسم چې کوم دی هغه مات نشو، نو د اجر چې کوم دی الله سره دی او هغه بهتر دی که تاسو پیژنئ. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. سچ تاسو سره مال دولت دی دا به خرڅ شي، ختم بشي. وما عند الله باق. او سچ الله رب عزت سره موجود دی ثواب خبر قرار بي. ولنجزين الذين صبروا اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. من به ضرور بدله ورکو هغه خلکو لا چې هغه صبر سره کار اغسته دي، بهترینه بدله ورکو دا غو د عملونو په وجه باندې. من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبه. څوک چې نیک عمل کوي سړی وي که زنانه وي او هغه مؤمن وي فلنحيينه حیاتا طیبه. الله فرمایي هغه موږ پاکیزه زندگی ورکو، ښکلی ژوند بوله ورکو.
ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. او ضرور به ضرور به موږ بدله ورکو، بهترین بدله چې هغه کوم عمل کو زندګۍ کې ښه عمل کو، دا الله فرمایي چې هغه موږ بهترین بدله ورکو، دنیا آخرت دواړو کې بدله ورکړي. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. اے رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله ته قرآن وای فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، د شیطان نه پناه غواړه، شیطانی مردود نه پناه غواړه. هر کار چې سړی کوي هغه نه مخکې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دی وای. او قرات قرآن چې وای نو هغه لازمی ده. او چې نور هر یو کار د دنیا کوي نو پکار دا چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، چې شیطان د عمل دخل نه دا کار پاک شي او کار چې کوم نه بهترین انداز کې وشي. انه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. انه ليس له سلطان على الذين آمنوا، بشک سے شیطان لا ایمان والو باندې چې کوم ده هیڅ دلیل نشته اور هیڅ لار نشته. یعنی مؤمن چې مؤمن شي هغه باندې شیطان هیڅ اثرات هم نشي کوله، شیطان دغه هیڅ هم نشي خرابوله. انه ليس له سلطان على الذين آمنوا، بشک هغه خلق چې ایمان راوړل دي هغه باندې شیطان هیڅ لار نشته. وعلى ربهم يتوکلون، او هغه خلق باندې هیڅ لار هم نشته چې څوک خپل پر رب باندې توکل کوي. انما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. بشک هغه خلق باندې شیطان لار ده چې شیطان طرف ته خلق متوجه دي او هغه مشرکان دي، هغه باندې کوم د شیطان لار ده. ګور شیطانان چې کوم دي اکثر جنات وي او دا اکثر هغه خلق باندې د دوی اثرات کیږي، هغه خلق باندې چې کوم دي د دوی اثرات چې هغه خلق چې کوم دي د شیطان مرګري او د شیطان کارونه کوي، موز نه کوي، روزه نه نیسي، ناپاکه پاتې کیږي، هغه خلق باندې بیا چې کوم دي شیطانی اثرات راځي. سو کوئی چې د باندې چې کوم دي پیریان دي، سو کوئی چې زما کور کې پیریان دي، سو کوئی چې دغه چل ما باندې تعویذونه شي دي، ما باندې جادو شي دي، دا ټول چې کوم دي شیطانی چکرونه زمارونو بیگانو. ځکه چې دې آیت د دې دوه آیتونو کې چې کوم دی یو بهترین خبره دا معلومه شوه. الله فرمایي چې انه ليس له سلطان على الذين آمنوا، څوک چې صحیح مؤمن جوړ شي، الله د الله رسول د حکمونو تابعدار وي او بهترین ژوند تیری، 5 وخت مونځ کوي، خپل روزه او خپل چې کوم ټول اعمال دی هغه بربور انداز کې کوي، نو هغه باندې چې کوم دی انه ليس له سلطان على الذين آمنوا، شیطان هغه باندې اسلام چې کوم دی نشته، هغه نشي راتلی هغه باندې. وعلى ربهم يتوکلون، وهغه خلق چې څوک خپل رب باندې توکل کوي. او بهشک الله فرمایي چې د شیطان لار په هغه خلق باندې دا څوک د شیطان مرګري دي، څوک د شیطان مرګرتیا کوي، هغه خلق باندې شیطان لار ده. بیا هغه باندې کوم دی پیریانم راځي، هغه باندې کوم دی بیا او رنگارنګ بیماریان راځي، مسائل راځي، بیا و چې دا کومه نظر شو، سو کوی چې دا کومه باندې جادو دی لکه هغه شو دا شو. نو هغه مين دا شي نه ګوري چې مونږ شیطانی کارونه کوو، مونږ غلط کارونه کوو، مونږ مزونه نه کوو، زمونږ کور کې چې کوم دی الله او د الله رسول خبرې نشته، د شیطان خبرې دي، بیا ځای خبره دا کور کې شیطان چې کوم دی بیا اثرات کوي. نو الله رب عزت دې مونږ ټول له عمل توفیق راکړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.